سلامونه ملګرو ویلکم اگین د لینکس لیکچر نمبر 12 ته هرغلاس موږ او تاسو په دې کې وی ایډیټر چې کوم دی هغه پاتې دی هغه باندې به کار کوو ان شاء الله موږ تاسو به بیا نیکسټ ټاپک سٹارټ کوو زره ځم خپل سلایډ ته نو را به شو دا به سلایډ شو ته بوزو چې تر څو موږ سره لږ کلیر وبرهي ښه ملګرو دلته ګورئ موږ تاسو نینو باندې خبرې وکړلې په تېره ویډیو کې دلته به موږ او تاسو چې کوو په وی آی یا وی ایم باندې به خبرې کوو وی آی ویژوال انسټرومنټ د دې ابریویشن هم مخفف دی ایډیټر د سیم لایک نینو د نینو په شان دی یو ایډیټر دی بټ هاز ملګرو ته لږ املایي غلطي شوې ده but have a little difference in VI editor VI editor یې غنه لږ تفاوت لري we has دلته مونږ بیا غلطي کړې ده ملګرو نو پرابلم we have two modes په VI editor کې دوه موډونه دي ملګرو یو ته انزرشن موډ یا انزرټ موډ ویل کېږي بل ته کمانډ موډ ویل کېږي to make changes in file we must in the insert که چېرته غواړئ چې ملګرو چې وکړئ په فایل کې تغیرات راولئ هغې لپاره به تاسو چې کوئ آی به پریس کوئ انزرشن موډ ته به داخلیږئ اوس به هلته ووایو که تاسو کمانډ موډ کې وای غواړئ چې د فایل سیو کړئ تاسو به کمانډ موډ ته راځئ د فایل به څنګه کوئ سیو کوئ هغې لپاره به تاسو چې وکړئ پریس به کوئ کولن به کې واچوئ هغې ډبلیو بیا به د اگزیټ لپاره به کیو پریس کوئ تاسو ډبلیو کیو دواړه په یو ځای هم چولی شئ که نه سیو کول غواړئ تاسو به کیو او چې به پریس کوئ اسکلیمیشن مارک ته دلته مخته لږ ایکسپلین شوی دی وی آی چې دی یا وی ایم وی آی د وی ایم یو اولډ وی آی یو اولډ ایډیټر دی د وی آی چې وی ایم چې دی یو نوی ورژن دی دلته ملګرو تاسو به وی ایم ولیکئ فایل نیم به ولیکئ چې کله فایل نیم به ولیکلو هغې نه وروسته به تاسو چې وشو دلته موږ سره وی ایم موډونه لري یو ته ډیفالټ موډ یا انزرشن موډ ویل کی کمانډ موډ انزرټ موډ کې کولی شئ چې وکړئ تاسو لیکنه ټایپ کړئ د هغې له د وتلو د سیو کولو لپاره کمانډ موډ ته به راځئ مخته یې ووایو تاسو به لا ښه پوه شئ وی هم همدا شان زه سیستم ته راځم خپل سیستم راخلاصوم تاسو ښه پوه شئ دا هغه هلته چې غږېدل د خاصې دیولو چې رژا دا لومړنۍ ورځ د مونږ به په دې کې د کورس ته دوام ورکوو زه راځم ملګرو سیم ټو سیم لکه مونږ نیډو کې چې ترسره کوو د دې لپاره زه چې کوم ایلیس کوم ما سره فایلونه ملګرو ډېر زیات موجود دي د ډیلیټ کولو لپاره هم مونږ ویلي وو ملګرو تاسو به آر ایم ډاش آر اف یا آر ایم هم سمپل کرولی شئ ډاش آر اف به وکاروئ ټیسټ ډاټ ډیو6 ما ته ډیلیټ کا ټیسټ ډاټ ایچ ټي ایم ایل چې د هغه فایل ډیلیټ کا چې من سره فایلونه لږ سیسټم کې زه دا ډیلیټ کول ملګرو بیا تاسو ته ښه ملګرو ما فایلونه ډیلیټ کړل من سره ټرمینل لږ غوندې ډک غوندې ښکارېدله مونږ سره بیا معلومات سمه کېدل نو دلته زموږ سره یو فایل هم نه دی موجود نو لومړنی تاسو سیم ټو سیم لکه نینو ایډیټر دی تاسو دا هم کارولی شئ خو دلته زیاتره په ریډ هارډ کې چې کارېږي یا مونږ په سینټ او ایس کې یا د نورو هغه کې کاروو ډسټرکټ کې هم سره وی آی ده چې دلته به تاسو وی آی لیکئ فایل نیم به لیکئ دې نه وروسته که زه دلته راشم ورته ولیکم چې ټچ ماته یو فایل جوړ کا د چې په نوم د ټیسټ په نوم موږ سره ملګرو فایل جوړ شولو لینکس ملګرو ایکسټینشن ته نه ګوري چې تاسو ایکسټینشن ورکړلو یا نه ټیکسټي که ور مو کړلو هغې بیا په ډیپینډ کوي چې تاسو کوم ډول فایل جوړول غواړئ نو راځو ایلیس کوم ما سره ټیسټ په نوم یو فایل ده او که کیټ کا ما ته ټیسټ وګوره په دې کې هیڅ هم نشته وی آی به ولیکئ ملګرو بیا به ټیسټ او فایل نیم به ولیکئ انټر به کوئ نو تاسو ګورئ دلته موږ د فایل ته رادننه شولو که اوس زه دلته لیکنه کوم ما ته اجازه نه راکوي زه لیکنه ما آی پریس کړلو ملګرو خو لیکنه خو خط کوي زه بیا ته دې څخه اگزیټ شم نو ګورئ ملګرو دې څخه اگزیټ کلیر کړم وی آی ټیسټ دې فایل ته لاړ شم چې دې فایل ته دا لیکنه خو چې ما هلته اوس وکړله هغه سیو شوله دلته اوس د کوم موډ دی دغه موډ دې ته ډیفالټ موډ ویل کېږي یا دې ته کمانډ موډ ویل کېږي
اوس دې لپاره چې تاسو الاود نه یا دې کې تاسو اوس لیکلی نشئ کولی این پریس کوئ تاسو خپله چیک کوئ نو پریویس ریګولر ایکسپریشن تاسو ایل پریس کوئ بغیر د ای نه او د آی نه چې تاسو یا به آی پریس کوئ چې انزرشن موډ ته په دې کې تغیرات راولی یا چې یا به ای په زه ورته وایم چې آی مې چې پریس کړلو ملګرو زه اوس کوم موډ ته راغلم په دې کې انزرټ موډ ته اوس په دې کې زه الاود یم چې وکړم تغیرات راولم زه ورته ولیکم چې دیس از د وی آی editor VI editor ملګرو تاسو چې وکړئ this is the VI editor the VI editor زما لکه سمپل لیکنه وکړله اوس دا موږ سره انزرشن موډ کیو تاسو چې د دې څخه راوتل غواړئ دا سیف کول غواړئ تاسو به چې کوئ دې فایل کې اوس زه سیف کول غواړم دا لیکنه موږ په نینو کې هلته کنټرول ای به پریس کوله تاسو به اوس چې وکړئ دلته به راشئ د دې څخه به اسکیپ بټن به پریس کړئ اسکیپ چې ای ای سی په کیبورډ کې لیکلی چې به وکړئ شیپ بټن مونسئ کولن یا ډبل ډاټ دا به پریس کړئ دلته به ډبلیو ولیکئ د رایټ لپاره ډبلیو رایټ کا دې کې تغیرات چې کوم وشول او کیو کویټ شه د دې څخه وځئ یا تاسو سمپلی یو هم لیکلی شئ ډبلیو ولیکه انټر کړئ دغه کې تغیرات څنګه شول سې شول د دې څخه د ایگزیټ کول لپاره به شیفټ او کولن به بیا پریس کړئ شیپ کولن یا ډبل ډاټ چې ورته کیو به پریس کړئ موږ تغیرات سیو کړل دې څه اوس ایگزیټ کېدل دي انټر به کوئ دا فایل موږ څنګه کړلو سیو کړلو دې کې موږ کوم تغیرات چې راوستل هغه هم سره سیو شول اوس زه ټیسټ فایل کیټ کول غواړم دلته به تاسو چې وکړئ کیټ به کوئ ټیسټ په نوم کوم فایل د هغې ګوره چې موږ سره لیکنه سیو شوي ده که نه تاسو ګورئ ملګرو دلته موږ سره چې سیو شوي دي دیس از د وی ایډیټر کوم لیکنه چې موږ په دغه ټیسټ فایل کې ترسره کړه د وی ایډیټر په توګه سیم ټو سیم لکه نینو تاسو چې کولی شئ وی ایم هم کارولی شئ وی ایم ولیکئ ما سره یو فایل شتون نه لري تاسو سمپلی یو فایل ورته ولیکئ چې جان ډاټ ټي ایکس ټي دا سره ما سیسټم کې نشته دا فایل هم درته جوړوي په دې فایل کې تغیرات هم راوستلی شئ دا هغه د وی آی اډوانس ورژن ده انټر کئ فایل ته دننه شولی تاسو به چې وکړئ اوس دلته تاسو ډیفالټ موډ یا کمانډ موډ کې دا ډیفالټ دې کې تاسو اوس لیکنه نشئ کولی د لیکنې لپاره به تاسو انزرشن موډ ته آی به پریس کئ چې آی مو پریس کړلو هغې نه وروسته به تاسو خپل کوم تغیرات چې د فایل کې تاسو کولی شئ راولی زه ورته لیکم چې دیس از دی وی ایم ایډیټر صحیح ده نو تاسو اوس دغه فایل سیو کول غواړئ د سیو کول لپاره به تاسو چې وکئ کمانډ موډ ته به ځئ اسکیپ به پریس کئ او شیفټ به ونیسئ ډبل ډاټ یا کولن دا به ووایئ اینه وروسته به ډبلیو او کیو په یو ځای واچوئ تاسو چې شي دې څخه به ماته رایټ که د لیکنه په دې کې یا یې سیف که او کیو منه کویټ شه دې څخه اوس انټر کړئ مونږ لیکنه څنګه کړله سیو کړله که زه اوس ایلیس کم ما سره اول د جان ډاټ ټي ایکس ټي نو فایل نه و جوړ خو ما ته یې جوړ هم کړلو په دې کې مونږ تغیرات راوستل اوس زه کیټ کوم وی بخښئ ملګرو جان ډاټ ټي ایکس ټي دلته ګورئ تاسو مونږ سره لیکنه په دغې فایل کې سیو شوې ده ښه دا د موږ سره چې و د وی آی او وی ایم ایډیټرونه و تاسو کولی شئ چې یو فایل ته لاړ شئ مثال په طور زه دلته راغلم وی آی مې ولیکلو جان ډاټ ټي ایکس ټي فایل ته راغلم چې راغلم په دې کې اوس ما چې وکړل اوس ګورئ ملګرو زه لیکنه کوم هیڅ نه کېږي ګورئ ما سره لیکنه نه کېږي ځکه زه کیبورډ کې او که آی مې پریس کړو یا مې ای پریس کړله زه انزرشن موډ ته هیلیږم آی پریس کئ تاسو آی پریس کوئ دا څنګه حساب شو ښه ما آی پریس کړلو زه اوس انزرشن موډ ته راغلم دلته ما لږه لیکنه وکړه دیس از د another changes دا نوره تغیرات موږ راوړل اوس یو نفر وایي که نه چې زه نه غواړم چې دا لیکنه په دې فایل کې سیو شي بیرته پښیمانه شولی د نه سیو کولو لپاره به تاسو خلک چې کوئ خلک چې اګزیټ شئ دغه لیکنه موږ سره پخوانی لیکنه څنګه وي هغه دی پرته وي خو د کوم چینجز مې چې راول دا نه غواړم چې سیو شي تاسو به بیرته انزرشن موډ څخه کمانډ موډ ته لاړ شئ اسکیپ بټن به ووایئ دا ملګرو کمانډ موډ دی په دې کې اوس تاسو کمانډ شیفټ به ونیسئ کولن یا ډبل ډاټ دا به پریس کئ چې موږ سره د سیمیکالن کوم بټن د په هغې کې پیدا کولی شئ او ډبلیو نو بخښئ ملګرو ډبلیو نه ډبلیو هی رایټ کوي سیو کوي زه ورته چې کیو
کې به پرېس کړه کویټ شه ووځه او چې وکړه ایکسکلیمیشن مارک به ورته واچوه چې مثال زه سیو کول نه غواړم کویټ شه او سیو د کومه لیکنه چې موږ راوستل ده دا ما سیو کوم انټر کړئ اوس کوم بیا راځم کیټ کوم تاسو ته جان ډاټ ټي ایکس چې دا لیکنه آیا تغیرات راغلي دي موږ تغیرات هم راوستل خو بیرته سیو نه شول د دې لپاره تاسو کولی شئ دا چې کوئ وکاروئ ملګرو دا موږ سره وی آی یا وی ایم ایډیټر دواړه سیم دي خو وی ایم چې دی نوی ورژن د وی آی اولډ ورژن دی تفاوت دی منځ کې نوره نشته زه تاسو ته د ریل اګزامپل خیاله شم د دې وی آی ایډیټرونو چې لکه څنګه کوم ډول به موږ ځو هلته لکه دا ډول هم تاسو کولی شئ یو فایل ته لاړ شئ هغې کې تغیرات راوخلو موږ به زیاتره ځو چېرته وی ایم وی آی به لیکو ای ټي سي ته لاړ شه چې ما د ای ټي سي ډایرکټري باندې په نور ویډیوګانو کې خبرې کړي ای ټي سي ډایرکټري کې ټول کنفیګریشن فایلونه یا سیستم کنفیګریشن فایل دلته پراته وي تاسو ټاپ بټن ووایئ ټاپ بټن دلته تاسو ته وایي دلته راشم کنټرول سی مثال زه ورته وایم چې وی آی / ای ټي سي کې په ای ټي سي کې پاس ډبلیو ډي ما سره اوس ملګرو د کوم د لینکس اریپوم جوړ کړی نه ده چې دلته ما سره کوم کنفیګریشن فایلز دی هغه دلته راشي یا سرور فایل چې زه تاسو د هغې کې هغې ته لاړ شم د وی آی په ترو هغه کنفیګریشن فایلونه موږ څنګه کولی شو هغې ته داخلېدلی شو لکه ملګرو سمپلي ما تېره ورځ چې هلته تاسو ته وښیل چې ایلس بیا چې ده ډاټ ls dash la دا موږ چې هایډن فایل په لینکس سیسټم کې ښایي که زه انټر کړم د ټول هلته ډاټ چې ورسره چول شوی دی دا چې د هایډن فایل دی موږ سره نارملی نه برېښي د دې لپاره اوس زه دا بیش آر سی دغه یو فایل دی چې تاسو کله د یو کمانډ الیس جوړول غواړئ په دې فایل کې په دایمي ډول ذخیره کوئ دې فایل ته د تلو لپاره به تاسو چې کوئ یو ایډیټر به کاروئ که نه وي ایم ولیکئ تاسو کوم فایل ته ډاټ ولیکئ بیش آر سی ولیکئ د وی آی په تور را دننه شولم تاسو به انټر کړئ اوس دې فایل ته راغلم نو دې کې اوس تاسو تغیرات جوړولی شئ یو الیاس جوړول یا دې کې تغیرات راوستلی شئ زه ورته لیکم چې مثال دا الیاس مې چې جوړ کړی دی اوس ګورئ زه کوم موډ کې یم ډیفالټ موډ کې یم انزرشن موډ ته داخل لیکم تاسو ته انزرشن موډ هم ولیکي تاسو به راشئ دا لیکنه به څنګه ډیلیټ کړئ دا کوم چې مونږ پریویس مخکې جوړ کړی و زه دا الیاس نه غواړم اوس دا تغیرات مونږ راوستل چې د تغیراتو سیو کول لپاره به اسکیپ بټن ووایئ کمانډ موډ ته به لاړ شئ او شیپ بټن به ونیسئ کولر او ډبلیو کیو رایټ کا او کویټ شه دې ځای دې کې کوم تغیرات چې موږ راوستل هغې څخه ایگزیټ شه دا تغیرات چې موږ دلته راوستل اوس که زه ال پریس کوم ملګرو چې موږ الیاس په فایل کې دا به کار نه کوي کار کوي ځکه چې سیسټم هلته اوس یا موږ سره چې شوی نه ده سیستم افیکټ شوی نه دی سیستم ته معلومات نه وشول چې هغې فایل کې تغیرات نو تاسو به سورس ولیکئ چې موږ په دې باندې کار کړی و چې سورس چې هغه فایل کې مثال ډاټ بیش کوم بیش آر سی فایل دې کې تغیرات راغلل هغه کمانډ موږ په دې کې اریز کړل انټر کړئ اوس تاسو ال پریس کوئ چې د الیاس سره موږ کار کوي دا ولې کار کوي یا موږ دا ډیلیټ کړو الیاس زه ورته چې ولیکم زه ورته ولیکم الیاس ډاش پی ولیکم ال ملګرو سره اوس هم موجود دی دا کمانډ ځکه موږ سره ال ما مطلب دا و چې تاسو څنګه یو فایل ته تللی شئ هغې کې تغیرات راوستئ هغې څخه کویټ کېدلی شئ دا زموږ سره چې و وی آی ایډیټرونه و چې دا موږ سره په انټرمیډیټ لیول کې لومړنۍ موضوع وه انشاءالله موږ د دې نه وروسته به چېرته ځو بیا هغه یوزر ان ګروپ یوزر څنګه جوړیږي او یوزر ته پرمیشن څنګه ورکوي یوزر پاسورډ څنګه چینج کېږي هغه به ټول د کمانډ له لارې کوو ترسره کوو دا ملګرو ویډیو خوښ شوي وي دعاګانو کې میا ساتئ او چینل سبسکرایب کوئ او بیل ایکن باندې کلیک کوئ چې نور ویډیوګانې اپلوډ کوم تاسو ته په وخت رسیږي